د کونړ د څوکۍ سیمې دا کروانګر د خپل کرلي فصل حاصلاتو ته خوشحاله دی. هغه په اول ځل شنه خونه یا ګرین هاوس کې د رومیانو د کر تجربه کړې او وایي دا تجربه بریالۍ ده. دا د دسمبر 2018 په اخر کې موږ جوړ کړ او کاډیپ موسم یې جوړ کړ چې دا د څلورو وزارتونو شریکه پروژه ده. او دغه اول فصل یې تاسو ګورئ چې موږ رومیان کړي دي، دا تقریبا یو څه لږ مشکلات هم ولږ بې وخت هم شو، خو بیا یې موږ ته تر اوسه تقریبا 400 منه یا لږ څه کم 400 منه رومي کړي دی او ډېر ته خوشحاله یي الحمدلله. اوسه پورې ښه فصل کړی دی. شنې خونې یا ګرین هاوسونه ځکه ګټور ګڼل کېږي چې بې موسمه حاصلات ورکولی شي. دلته ایله د ګوتو په شمار شنې خونې جوړې شوې، ځکه خو خلک یې د ډېرېدو غوښتونکي دي. چېرته مونږ ګرین د خانانو له ګرین هاوسونه ودرو نو بې وخته سبزۍ تولید لپاره، نو د یوې خوا نه به خپل اقتصاد پیاوړی کړو او د بلې خوا نه به د خارجي د پاکستان د ټماټو د خرڅلاو بازار ختم کړو او بالاخره خپل ټماټر او خپل تولیدات خپل مارکیټونو ته وړاندې کړو. د کونړ د کرنې ادارې ویلي چې په بیلابیلو سیمو کې د لسګونه ګرین هاوسونو د جوړېدو اراده لري. په کونړ کې تقریبا تر 40 پورې ګرین هاوسونه جوړ شوي دي چې په دې کې غټ او واړه چې په هغه بعضې د کورنۍ د سبزۍ د تولید دپاره دي او بعضې په تجارتي شکل او بعضې د قوریجاتو دپاره دي. موږ په راتلونکي کې 115 ګرین هاوسونه د مواد مخدر وزارت ته لیږلي دي، که دا زموږ منظور شي نو داسې فکر دی چې د ترویج دپاره به موږ په ټولو ولسوالو کې تقریبا 10 ګرین هاوسونه نصب کړو تر څو سکتور خصوصي دې ته وهڅیږي او په ګرین هاوسونو کې سرمایه ګذاري وکړي. د دې سیمې کروندګر وایي له مجبورې ورځې کوکنار کوي، ځکه د دغه شان ګرین هاوسونو زمینه ورته نه ده مساعده. دوی له افغان حکومت او نړیوالو خیریه ادارو نه غواړي چې که د بې موسمه فصل د رسېدا لپاره ورته دغه شان زمینې برابرې کړي نو کله به هم کوکنار ونه کري. کونړ چې د کر لپاره ډېره ځمکه نه لري، کروانګري حکومت او نړیوالو خیریه ادارو ته د نیوکې ګوته نیسي، ځکه د تېرې یوې نیمې لسیزې په اوږدو کې لاسونه هماغسې تڼاکي خو ژوند یې ښه والی ونه موند. د کونړ په اکثر ولسوالیو کې د کوکنارو کر کېږي چې د چارواکو په وینا کال په کال کچه په زیاتېدو ده. زبیح الله غازی، آشنا تلویزیون، کونړ.